دا چې په شړک مې په زړګي لکه باران ورېږي په هغه فکر په یادونو نه غزل لیکمه تا خو ویل زه به سپرلي ته درځم اوس مې په کلي کې نامې شوې او ته هم نه راځې یوازې ناست د غره په سر کې انتظار کومه یوازې ناست د غره په سر کې انتظار کومه په ما د اوړي سرې غرمې شوې او ته هم نه راځې ما په زړه باندې تاثیر اشنا لوبې کړي ځکه د اوښکو په رودونو نه غزل لیکمه یو غزل دی وایي زه ستا د لاس په رومالونو نن غزل لیکمه زه ستا د لاس په رومالونو نن غزل لیکمه او د زړه د درد د پاهونو نن غزل لیکمه خبرې ما به ټوله شپه چې ورسره کولې خبرې ما به ټوله شپه چې ورسره کولې زه ستا په هغه تصویرونو نن غزل لیکمه او دا چې په شړک مې په زړګي لکه باران ورېږي دا چې په شړک مې په زړګي لکه باران ورېږي په هغه فکر په یادونو نه غزل لیکمه او مالیار مې هم نن د بوستانه شړي مالیار مې هم نن د بوستانه شړي ځکه چې زه په سرو ګلونو نه غزل لیکمه او اکثر چې ما به تماشه ورنه د ستا کوله اکثر چې ما به تماشه ورنه د ستا کوله لیونی زه په هغه غرونو نه غزل لیکمه او زما په زړه باندې تاثیر اشنا لوبې کړي زما په زړه باندې تاثیر اشنا لوبې کړي ځکه د اوښکو په رودونو نه غزل لیکمه یو غزل به در سره بل شریک کم پاڼې مې ډېر راوړي ما یاره کسان به م راځي نادان صاحب وایي ماتې د زړه مې حوصلې شوې او ته هم نه راځې ماتې د زړه مې حوصلې شوې او ته هم نه راځې په ژړا سترګې زما سرې شوې او ته هم نه راځې تا خو ویل زه به سپرلي ته درځم تا خو ویل زه به سپرلي ته راځم اوس مې په کلي کې نامې شوې او ته هم نه راځې تا خو ویل زه به سپرلي ته درځم اوس مې په کلي کې نامې شوې او ته هم نه راځې یوازې ناست د غره په سر کې انتظار کومه یوازې ناست د غره په سر کې انتظار کومه په ما د اوړي سرې غرمې شوې او ته هم نه راځې یوازې ناست د غره په سر کې انتظار کومه په ما د اوړي سرې غرمې شوې او ته هم نه راځې ټوله شپه یاره ستا په غم کې جړېدلی یمه ټوله شپه یاره ستا په غم کې جړېدلی یمه په ما را الوتې د غم شپې شوې او ته هم نه راځې او دا خیری کسر دی نادان صاحب د ستاسو د غزل یو جمله ده وایي څومره په زړه باندې مضبوطې کبرجنه یاره څومره په زړه باندې مضبوطې کبرجنه یاره تاثیر په مخ د غم خولې شوې او ته هم نه راځې او څومره په زړه باندې مضبوطې کبرجنه یاره تاثیر په مخ د غم خولې شوې او ته هم نه راځې अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन घंटी को दबाना ना भूलें।